السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ قدرمن کہ تم کو زړه اخلاص زړه هر کلی جی تاسو ته په خیر راغلی جی هله لرم چې تاسو ټول به روغ جوړی جی او عارف قاضی د جمعې سحر چې کم سحر سار ټایم دی زړه اخلاص زړه تل نه جی تاسو ته وای په خیر راغلی جی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ خادو سے آباد سے جی او تاسو په پاکستان کې او کده پاکستان نه بهر جی مونگ تاسو تا زرد خلاصا ای وی تی خیبر دا ترانسمیشن چی کم دا اسلام آباد سٹوڈیو نا نیخ پنیغ تاسو تا اوڑاندی کی گی چی نومی دے خیبر سحر آگی کی جناب مونگ تاسو تا وو پا خیر راگ لی جی تاسو پا پاکستان کی پاکستان نا باہری جی زرد خلاصا دا مونگ چی کم دا ٹیم دے تاسو تا پا خیر راگ لی وی جی قدر من کتون کو خبر دا سیدہ چی دا ننن نن نباد که خیری انشاءاللہ تعالی دا اسلام آباد سنٹر نباد تاسو تا اوڑاندی کی گی دا جمعی پورس چی کم دا سہر سہر ٹائم کی تاسو خیبر سار گو رہے دا اسلام آباد سٹوڈیو نن نباد انشاءاللہ تعالی تاسو تا بجی اوڑاندی کی گی او پا دی خیبر سہر کی زمون کوشش دا دے او مون دی دا پار کاوشنوم دیر زیاد کری دی مند تڑیم دیر زیاد والی دی چی پا دی خیبر سہر کی مون تاسو تا سخ خاص غونتے سا سپیشل غونتے چی سا پروگرامز وی یا ملمانو وی یا چی دیکی چی کم سیگمنٹس دی یا چی تاش دا پارا مونگ سا خلے پخلے خیدے یا نور دا سی سیزون دی چی آگا لغونتے جناب ہٹ کے وی سپیشل غونتے وی جی دا خیبر سہر دا اسلام آباد سٹوڈیو نا دا جمعے پورس دا سہر سار ٹائم کی عارف قاضی بتاسو تا زان لبا نوڑان دی کئی بلکہ ماں سارا جناب مکمل دبنگ ٹیم چی کم دے آگا موجود دے آگی کی جناب ازمریم شتے دی جی آگی کی ماشاءاللہ لگا دا ازمری او زناور دی دا نویم خود آگی چی کم یو شناخت دی دا آگی چی کم یو آگا دیکھو گورم جی نیم سب سنگ خیر دی جی دا جی کیمرہ مینانو سارا منگب شپ لگاو چی دیو مستر سار سار دیو راجی چی کالا دیو لائٹنگ کئی یو دیو چی دا سی خبر تری کئی نو آگی کی ہم دیر زیاد خون دی یو بل سارا ٹیکنیکل لینگویج کی لگیا ہوتا بنا بچے ساڑا تار با دی بنا پائے ادری آئی گری دا سی لگی آئی نو آگا خبر باندی خود سڑے نبوئی گی خودو نبوئی گی لگا چی لگیا دی نو خبر ما دا ازمری کولا جی ازمری او زناور دے خود آگی چی کم پہچان دے آگا دا چی کم بہادور خلق دی باتور خلق دی دا آگو پا اوالے سر دے جی نن لگن تی انٹروڈکشن کول غوارم جی دیکھو چی کم تاسو دا ماشاءاللہ دا پورے یو نشست گو رہے نیم سے دا نشست چی کم دی دا جی سا جنگ نرازی دا سے سا خبر نہ دا یارا چی دا جنگ دا پارا دیکھی جی ماں سارا چی کم میوزیشن حضرات تی ماشاءاللہ اگی برازی او یو یو میوزیشن چی کم دی جی ماشاءاللہ اگا دونا پویا دی چی دیر زیاد بے خوندو کی جی انشاءاللہ تعالی میوزیشن نمبر ایک یعنی استاد محترم او اگی نبا جناب دوسرے نمبر کی استاد محترم او اگی نبا جناب دا دریم نمبر باندے چی کم استاد محترم جی میوزیشن حضرات او دیو سر سرا میوزیشن حضرات سرا چی کم سندر وی دا چا دا آواز جادو دے آغا با ہم رازی جی آغا الک دے کا جنے دا سڑے دے کا خزا دا دا با جی مونگ لا تاستا نوو او دیکھو جی دا دو سیٹو نا تاسو گو رہے یو او دو دا دو سیٹو نا چی کم دی دا با انشاءاللہ تعالی اس یو لگ ساحت کے بم در یو سیٹ جی دا زمان دے او دا بل سیٹ دا پارا سوک رازی دا دی اناؤسمنٹ ہم زکوم جی او دین ام بعد چی کم مونگ لغن تی دیکھو رازو دیر مزے زکا چی زمونگ والا کس چی کم دی آغا خکار رکی گی نو دیکھو جناب چی کم دا تاسو گو رہے دا کاؤنٹر دے پا دی کاؤنٹر کی جناب انشاءاللہ تعالی اخلے پخلے بکی گی او آغا اخلے پخلے چی کم خصوصی تو گا باندے خصوصی طور باندے زمونگ چی کم مسافر رون دی دا عرب اماراتو کی دی سعودی عرب کی دی بنگلہ دیش کی دی ازبکستان کی دی کپا دنیا کی عرضے کی دی خصوصی تو گا باندے چی کم دا گلف کنٹریز کی دی عرب اماراتو کی دی سعودی عرب کی دی دا مسافر جون تے رہی پا دیرو کے ناستوی یا دا سی لکا غیزان لکمری نیولی دی او زان لاخلے پخلے کئی دا آغو دا مناسبت پہوالے سر جی مونگ با دل تا اخلے پخلے کو یعنی زمونگ چی کم دا اخلے پخلے باوی آغا یا با درہمو پا حساب سر یا دا ریالونو پا حساب سر یا با نور چی کم کرنسیز دی با ڈالرو کی نزو یورو کی نزو دا چی کم دا گران آغا والا پیسی دی آغو لبا نزو جی نو داخلے پخلے با ام کی گی جی انشاءاللہ تعالی او دیو سر سر استاسو لائف کالز ام دے زیاز ضرور دی جی دے ناول دا رومبنے خیبر سہر
دا زوران دي کوم تاسو ته خوزان لنیم چې دین اول چې تاسو ته نور سیګمنټس او نور سیزنو خیم جی ما سره نن نه باد ان شاء الله تعالی بلکې زدا ویم چې زبه د اغي سره دا پروګرام به تاسو ته وړاندې کوم جی انتهای انرژیټک ټالنټډ ماشاءالله او یو په هلری هغه د سیاسي اړخونه دي او که د سوشل ایشوز دي که زمون چې کوم سماجی مسائل دي که د زنانو مسلې دي کوم مردانه مسلې دي دا نه جی چې کوم د عام روټین کې چې کومې مسلې چلیږي دغه په حواله سره ماشاءالله ډیره پوهه لري جی او انتهای انرژیټک ډیر زیات ټالنټډ او دوی سره سره زه دا ویم چې با اخلاقه او خوش شکله ماشاءالله جناب آواز کوم استقبال به تاسو کوئ ځکه چې دلته په دې پلیټ فارم باندې په دې ځای کې عارف قاضی سره د هغو د ړومبنی پروګرام دی او د خیبر ټی وی باندې هم د انټرټینمنټ په حوالې سره د مورنینګ یعنی خیبر سهار په حوالې سره هم د دیو د ړومبنی پروګرام دی هسې دیو د خیبر ټی وی باندې او د خیبر نیوز باندې کی ټو باندې پښتو ون باندې تاسو د دیو چې کوم پروګرامز دی هغې کتلی دي نننن انټروډکشن زه لږ زیات ځکه کوم چې دیو نه بعد به انشاءالله تعالی دیو به تاسو ته دا پروګرام وړاندې کوي یونس صاحب دی خیر وی جناب آواز وکړم جی نو ون اینډ اونلی پری شیخ خان راځي جی السلام علیکم السلام علیکم سر تاسو څنګه طبیعت می ساجنه وخدي سرنګ شی برابر بالکل ټیک ټاک زه شایم بالکل او تاسو ټول ته هم ټول ګرانو کتون کو تا ټول ګرانو اوریدن کو تا مال طرف نه ګډ مورنینګ خیبر سحر کې او غټ غټ یو سلام ټول چې مسافرین رونه مو دي اغه پاره هم او تاسو هم ډیر مننه چې ما دومره تعریفونه دومره وختي وختي کړم ما ډیر زیات وینه لګ جوړ شو سید جی تعریف خو اسې ځکه مې دی حوالی سره مو کو چې یو ار ډیزرونګ یو ډیزرو اٹ کنه لکه تاسو دا ډیزرو کوئ چې نه ډیزرو کوئ نه زبې نکو دا خو بیا هم ما تاسو سره دلته دریدنه هم ډیر غټ ما پره یو غټ خبره دی او ډیر اعزاز خبره دی ما پره چې زنه سر عارف قاضی سره ولاره ما او پروگرام کو په سر کښ کړه کې نو دا روټین پروگرامز دی پریش موست ویلکم هر کله په خیر راغلی او زړه د خلاص په خیر راغلی وو جی جی بالکل ډیر مننه تاسو ټینک یو ویری مچ تاسو ما سره پروگرام کوئ نه زه خو په دې زه ډېره خوشحاله چې زه تاسو سره پروګرام کوم تاسو ما ته وایئ چې تاسو ما سره پروګرام کوم خیر خبرې ترې خو ډېرې زیاتې دي خو موږ زه وایم چې پروګرام به سټارټ کوو او چې کوم ورته خاص پروګرام دی چې کوم ورته مسافرین ورونه دي چې کوم ورته پورا دنیا نه ګوري اوس ګډ مورننګ ما پاکستان ته هم وکړه او ټول ورونه خوینته مې وکړه ځکه چې هغه ټول اوس پناست دي نن جمعې ورځ ده هغې به چوټي هغه به انجوای کوي ځکه چې یوه ورځ انسان سره پورا ویکینډ انسان کار کوي او کوي او کوي دغه ورځ چوټي چې هغه خلک انجوای کوي لږ ټي وي وګوري لږ ځان ته ټایم ورکړي لږ خپل کور کارونه مارونه مو کوي او مطلب چې کوم ډیلي روټین ول کارونه هغه هم هغې ورځ چې هغه کوي دین علاوه چې کوم دی هغه چې کوم لګ انټرټینمنت سایت ته هم ټایم ورکړي هغه ټایم بداسي چې تاسو موږ ول خیبر سره هر ګورو ما سره به ګورو او عارف قاضی سره سره به ګورو دا ولې ها ځکه کې ناست ما وی چې خیر دې تاسو خبره ته روکه نو تاسو هم کې ناستې شه ها جی ډېر نو نن ما لګون ته انټروډکشن وکم ما وی چې یو یو سیټ تاسو دې یو سیټ زما دې تاسو بدلته کینو زه بلاند کې نم ځخه نه تاسو اد به ولې کې زه به دیو سره تبله ما سره یې کنه جی ډولک نی ما خو ول تاسو بدل ته کین تاسو ول ته لاړو ما ول تاسو په خپل ځکه کې ناستم چې دا ډاون ټو ارت چې کم خلک وی کنه جی ازما ډېر زیات خوخي ها پریشي دا خو دا عام روټین خبر دی خصوصي تور باندې زمونږ چې کم دا مسافر رونه دی یا خصوصي تور باندې زمونږ دا مسافر چې کم خلک دی هغه کې ضروری خبر نه د مونږ هر وخت دا و چې رونه دی او چې زمو خويندې مشته دي میاندې مشته دي ماشومان مشته ماشومان مشته دي بالکل فاميليز دي کوم ډېر مطلب ټول حالت وسیږي ډېر سعودي عرب چې خو موستلي داسې موږ ولې پاکستاني چې کوم فاميليز دي هغه ټول حالت سیټل دي دوبه کې هم داسې دي نه ما ته اشاره کوي او دا اشاره ما ته سیاسي غونټه اشاره کوي د دې اشاره مطلب دا دي چې دا بریک والے او اغي نه بعد چې کوم دا نور ملمانه دي کنه هغه باندې راځي او زموږ چې کوم سپیشل ملمانه دی هغه بوم راځي بیا دا اخلې پخلې والا سیستم بوم وی او موږ سره خو یو ګیسټ هم وکنه نن او نن اگر ګیسټ هم دی زموږ دا پخلې بوم کوو دا پروګرام چې کوم دغه صدا هغه شکې هم نو تاسو بریک اغه ستاسو شي چې تاسو بالکل خیبر سره هر کې اوس وخت شوه دی یو وړې شان دمې وال موږ سره اوسه جی قدرمن کتونکو یو زلی بیا جی موږ تاسو هر کله وو خیبر سحر جی خیبر سحر تاسو ګوره
د اسلام آباد سټوډیو نه جناب د اسلام آباد نه نیک پنی غجی ز عارف محمود قاضی او زلی بیا تاسو زړه د خلاصه جی هر کله ویم او ما سره پریشی خان هم موجود او ما سره تاسو هم موجود دی جی. خیر خبریا ترې مو کولې گپ شپ مولا غواله قاضی صاحب تاسو سره ټول خلک هم انټروډوس کړي خو اوس مور سره لګ میلمانه نور هم را لکنه او میلمانه کو انټروډوس کو میلمانه لا راغلی دی لا به دوی سره به گپ شپ لګو اغینا علاوه ما وی چی یو دو درې خبرې دي چې هغه مونږ خپل کتونکو سره بالکل نن ډیر اهم خبر زوایم تاسو نه بازه اغا سوال لک پتو کوم اول اهم خبر ادا دی چې نن تاریخ ته چلرم اگست نو تاسو ته پر دې حواله سره چې خاص ورچ کوم د منزل کیږي پورا پاکستان کې یو خو دا ستاسو چې کوم اکسنت دی کنه دا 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 کومه لکی بنو سره کو نه نه زل کی مروت خو لکی مروت ته او کنه زل مروت ته کنه دا مصیبت ها ها مون سلورم بو تاسو چلورم مون چلرم وای چلرم وای یعنی سلورم اگست په والي سره نن جناب دا خصوصي ورځ زکه دی پریشي چې دی دا 4 اگست کال 2014 دا تاسو به یاد وي ما نه یو کس 0 روپیا غستیو تاسو نه کس 0 روپیا غستی نه اس دا وی دا پولیس چې زمونږ دا پورا پاکستان کې چې کوم پولیس ډپارټمنټ دی هغه کې بیا نور هغه سره تړلې چې کوم نور ډپارټمنټ سم دی هغه ټول دا یوم شهدا پولیس مانځي دا ټرند چې کوم دی یو درې کال کېږي چې درې سلور کال کېږي چې دا اوس دا میډیا په وجه باندې زیات شو دنه اول به هم دیو لکه دا مانزل خو هغه بلګا یو وړو کې شانتي تقریبا کو وړو کې شانتي بدغه حساب کتاب سره به یعنی د پولیس اکیډمۍ کې به یا به ایس پی سی براغه یا زیات نه زیات ډی ای جی سی براغه هغه د پوره بدی منزل خو اوس چون کې دا میډیا په وجه باندې دا دنیا ته دا خو د لیکيږي چې دا سلورم اگست کې د پاکستان او بیا خصوصي تور باندې د خیبر پختونخوا پولیس چې کمې قربانیاں ورکړې دي بالکل دې چې بالکل شک نه سچي هغه کمې قربانیاں ورکړې دي بس هميشه موږ ار و موږ پولیس باندې ډېر خبرې کیږي چې دا داسې دی او دا داسې دی او داسې دی مطلب کرپټ دي خو دغه پولیس لوجه دغه چې کم اوغه لوجه موږ خپل جان سکیور محسوس کو چې کوم موږ تحفظ دا د آس پاس چې کوم د موږ پولیس دی چې کوم د موږ قانون دا چې کوم د موږ ادارې دی دو لوجه خو نن موږ خیبر کې هم چې کوم موږ چن ایویټی خیبر دا اوغه چې خاص راوړی کوم کې ناس ته تاسو هاو کنه دا چې کوم ځکه تاسو ناس ته دا ایویټی خیبر ها بالکل ما ته پته تاسو چې دا خیبر نیوز باندې هم پروګرامز کړی دي او په دغه باندې هم پروګرام تاسو کړی دي دا کیټو باندې هم کړی دي بالکل او بیا پښتون باندې تاسو ته لګونته دا خیبر ټي وي نن خصوصي خبرونه خي د شپې 9:30 بجې د پشاور کې د خصوصي یو تقریب یو غونډه کیږي هغه کې ډېر چې کوم د پولیس ډپارټمنټ کې چې کوم غټ غټ نام تور هغه افسران دي هغه برازي او سپیچز بم کیږي او تما دادا چې یا خو چیف منسٹر صاحب راشي یا گورنر صاحب راځي او خصوصي تور باندې چې کم پولیس والا شهید شوی دي دا غو چې کم فیملی والا خلک دي هغه به خصوصي تور باندې به التمل مانه نو دا هر سب موږ لایو خایو ان شاء الله بالکل دا به لایو ټرانسمیشن تاسو لپاره نن 9:30 بجې به سٹارټ کیږي پېښور سنټر نه بکیږي او سپیشل تاسو لپاره به تاسو ټوله کتل سه چکم یو می دا یو می شهدا چکم دې منا کولو دا منزل کولو هم دغه مقصد دی چکم شهید شوی دی هغه موږ ور کړی دی او شهید تاسو ته په چې کل مړی جی نه شهید همیشه زم دی او د شهیدانو ولا خوشبو هر وخت موږ آس پاس محسوس کوو جی هغه کا پاکستان کی دی لکه ډیر داسي زمونږ مرګری دی چې هغه دا غی چې کوم خپل خپلوان دی غی شهید شوی دی او هغه د اوسو دی وخت کې د مسافر ژوند هم تیری او هغه د پاره د خصوصي تور باندې د خبرونې دی نو ما وی چې زمونږ دا چې کوم د کوکینګ ډپارټمنټ دی دا چې کوم د خله پخله والی صدا دا اسې دا اسې خو پکار دا چې دا خزی کی کنه دا اخلاق اخلاق خو نه تاسو کوم مطلب ما پر د خدا سره خو ما د نن نو وایو کنه خو خپل وګی راغلی ما ناشته مې نه کړی ما تاسو بس ما ته راړو نو زه به خرم نو خپل دا یو نو سیدا
ٹھیک شو اخلی بخلی بمو کو او دی سر سر بل خبر چ کما دا موسٹ امپورٹنٹ خبر دا چ زمون لائف کالز اگی دا پر تاسو ریو نمبر ملی بالکل ما سر نمبر لکل زوان ش نمبر تاسو گرانو کتن کو تہم وشو چا نمبر تاسو ڈائل کی تاسو مور سر خبر کولا سی تاسو ما سر خونم عارف قاضی سر سر ہم خبر کولا سی او چکم مور ملمان دی اغو سر ہم خبر تاسو کولا سی او خپل چکم رائے دی چکم تاسو وایو چ مور خپل پروگرام کی نور ہم س خ بہتری راولو نو اغا ہم تاسو مور سر شیئر کولا سو پر لائف کال تھرو ماندے او نمبر تاسو زو خیمہ نمبر دی جی 051-410-2251 تاسو زل بیاز نمبر ریپیٹ کم 051-410-2251 زکر زوان اردو کسے ہوئی؟ صفر ورتا وای نتا پک دا انگلش کی وے نور دے ٹول اردو کی وے خیر دے کنا غلطی معاف معاف کو کنا یو بیا وے لک اردو کی وے بیا پختو کی بات اردو کی وے دادا صفر پانچ ایک چار ایک زیرو دو دو پانچ ایک ہاں دبا اس پختو کی پختو کی ہوا ہے ماں زیرو پنج یو چلور یو زیرو دو دو پنج یو ہاں دا خود پاکستان نہ چی سوک کئی ہاں چی سوک باہر نہ کئی نو بیا اگا با مجھا کوڈ ڈائل کئی کنا کیم یو 092 ڈائل کئی کنا ڈبل زیرو نائن ٹو ڈبل زیرو نائن یو کال دے کال واخلو بالکل شور والا بنا خلو پروگرام دو بار دے جی السلام علیکم السلام علیکم جی ہیلو السلام علیکم جناب ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام میڈم کیا حال ہے ٹھیک ہے خیر خیریت سے میں ٹھیک ٹھاک سر آپ کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں میں فہد یمین بات کر رہا ہوں کوہاٹ کینٹ سے اچھا فہد آپ کو پشتو آتی ہے جی بالکل پشتو آتی ہے پشتو میں بات کریں نا چلو پختو کی خبر ہو کی تاسو نه خیبر سره هر دکته نه پختو کی خبر ہو کو بیا مونږ سره اخ ها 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 تاسو خیبر سره هر پروگرام ګورو مو جوال اے جی مزه بس تاسو کله پروگرام لګی تاسو پروگرام روزانه ګورم کم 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 هلو جی جی کم یو پروگرام ګورو تاسو اے جی بس دا خاص سپیشلی تاسو ول پروگرام د ډیر ګورم جی تاسو ول مطلب لایو تاسو ما پورا فیملی تاسو ول پروگرام ګوري خا دا خو تاسو ډیره ډیره مننه خو نن خو ما دا اول پروگرام نور مو کم پروگرامونه کتلی دي نور را تاسو کوم پروگرام راځي کنه عدنان والا آی تھنک عدنان نو مده کس نو مده نو غ سره د ډیر کانټیکټ وغیرہ کوم کنه دا اسلام آباد نا غو لای پروگرام وی دی ون خا کم یو پروگرام دی نام متا سنا دی یاد عدنان سره یار نام خو ما ته دومره نه ته دو زمون لانس خبره کو تاسو جی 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 خا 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 زمون لانچ تاسو ګورو نو تاسو پروگرام حواله سره چوینه غواړو جی پروگرام حواله سره چ خبره یا طریقه من غواړو خیر پر پوسه خو دا ایک دزو خیر دې تین طرف نو خپل فیملی له طرف نو کوم دا ټول شهیدان سلی دی ملک ته کړه دې جان ور کړه دې غنم بالکل بالکل جی بے کہ دا مصر یو پڑوس تے مو دا تاہر مائی مو تاہر مائی تقریبا یہ دا دوم ایس تے پہلے دا شہید شو کرا نو بس ایک اتا زر دیر اگا کام ایگا پس مونن مثال دا سی اگا مو کڑا کال کال کٹ شو دیر امانا تاسو کال کمانا پارا اور طول شہیدانا تا دا یوم شہداوش کمانا پارا ہم جی نو اویرنس چکم دی اویرنس دا ډیر زیات ضروری دی اویرنس بالکل نو اویرنس پکاروم دی او اوس کچره زمونږه غا فیصل صاحب زمونږ دا دوست سه راغلی دی نو چې هغه ته مونږ وینا کوو دا زمونږ چې کوم ملمه دی هغه ته مو आवाज کو چې هغه ته هم هر کله وو او بالکل هغه ته بو وایو اچھا کوم مو راخلی پخلی ول کار دی بلګ ز سٹارټ کو زکه چې ها حالات ٹھیک ندی بالکل حالات به انشاء الله تعالی ٹھیک شدا سے خبر نشته نو دا اویرنس بارے ما دا وی چی دا شعور یا آگاہی دا ډیره زیاته ضروری ده ضروری ده نو دا سلورم اگست په والی سره چې دا یوم شوده پولیس منځلی کیږي دا چې په گراس روټ باندې یعنی عام خلکو ته عام یو چې کم وګړې دی یو عام پاکستانی دی یو عام پښتون دی چې هغه تم دا پته لګي چې اصل کې یوم شهدا پولیس دی سه لکه څه دی نو دا مغټه خبره ده نو دا زمون کار دی دا د میډیا کار دی چې دا میډیا دا سیزونه مخامخ کی وړاندې کی او خلکو ته او خو چې به دا یوم شهدا چې کم دا ولې مناو کیږي او دا ولې مناکو دا خو تقریبا ټوله خبره
وکړه سر عارف قاضي خو زوایم چې ما وې چې دا سنوي چې دا ټوله خبره سرفراز لاړ دی هغه وکا او نوم بدل نه کې کنه ما وې چې نه نه ما ته نوم ډېر خطر کې سره چې نوم زه بالکل نشم بدلولای ځکه چې ما ته پته ست چې دا اوس اخلي پخلي به کیږي نو زه بس ان شاء الله ان شاء الله اخلي پخلي کیږي جی او بلنه ورکوم زړه خلاصه دا ان شاء الله تعالی نن زموږ ملمام دی جی او دوی سره سره نن چې کوم د ریسیپی یا چې کوم د اخلي پخلي مونږ کو هغه د درهمو په حساب سره چې تاسو په ابو ظبي کې یا دبي کې شارجه کې الین کې یا چې کوم ځای کې هم سعودي عرب کې تاسو بغنه غواړم جی ناستې په ډیره کې نو تاسو په سو نه درهم کې لکه لس یا پنځه لس درهمو کې څه جوړول شي جی نو خو تاسو خو پرامیس کړو چې تاسو به پنځه درهم چلا پنځه ریال کې څه څه نه جوړیږي خو لس درهم کې ان شاء الله نه اول خو ما ته تاسو ویل زه پنځه درهم کې زه دوا کول شم تاسو د پر زړه د خلاص دوا کوم چې الله پاک دې تاسو چې کوم مشکلات دی هغه آسان کی نه نه اول ما ته پنځه درهم ولا خبر تاسو کړی دنه دا زیات نه پنځه لس درهم یې خوشاله عمر یې چې پنځه درهم چې ودا سي اخلي پخلي کې چې دا مسافر ورونه چې کوم دی مسافر یې خوینه مې چې کوم دی اخه ودا رسی پډې خې ته کې سره نوٹ کړی والله کدا خزي په لس درهم کې چرته شي جوړ کی لس درهم کې خو الله دې معافي را کی چې دې صرف پیاز او ټماټر اغستی شي زړه د خلاص جی بلنه ورکوم احمد شیر سے السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم احمد شیر صاحب السلام علیکم ویلکم ویلکم سر ویلکم تاسو هر کله وي خپل پروگرام کې مننه ډیره مننه او خوشاله احمد شیر صاحب څنګه تاسو سر تاسو دلته نه مزه په اس پی ڈی ډرم باندې کې نستم خدا الله پاک بس کړم کنه هغه دا خبر نشته دی ها نو احمد شیر صاحب تاسو حالات او واقعیات زندگی جون نن په دې خیبر سهار کې دا چې کوم پہلا خیبر سهار دی کې زړه خلاص هر کله ویم جی ډیره مهرباني الحمدلله ډیر زیات خوشاله يم او رښتا خوشاله يم درو درته نه ویم نن لیټ شو نه ما ما خو ویل کني زه به ورښت راځم هغه د وجه نه او یو خو تاسو ډیر ډیر مبارک د سهار په پاسې دو د پارا دمره وختي او دا د ټینشن کې پورش په ودې شوی نه او پریشي تاسو ته دیم ډېر ډېر مبارک شي فرست ټایم د مورنینګ شو چې دین اوري او شکر دی الحمدلله زه په دې باندې خوشاله يم چې زه پړم بنی مورنینګ شو کې تاسو سره یم ماشاءالله او دا به یو یادګار وي ان شاء الله چې کلم په تاریخ کې ذکر کیږي نو د دې ذکر به خامخا کیږي او د دوه اخلو په اخلو ذکر خو همیشه موږ کوو کنه همیشه کوو او د کې نو ډاوټ جناب ماشاءالله ماستر اف چې کوم کوکینګ ورډ دی جی داږي کې ماشاءالله ماستر او پریشي تاسو ته دا پته شته چې احمد شیر چې کله واده کوي کنه د دې په کور کې چې زموږ چې کار بابي راځي هغه ډیره خوش نصیب وي اچھا لکه چې ټول اخلي په اخلي خو به دی کوي دی به کوي ورته خو به واقعي انجوای کوي او دنیا ډیشز ورجي دنیا زبردست ریسیپیز ورجي داس نه داس نه وای یو دنیا کې ریسرچ شوی دی چې سمرم د شیفز دی خان سامد کنه هغه د خپل خو سره زیات خوشحال نه دا ولې دا حقیقت دی کوم خو سره ویل دا ریزن مله خپل خو سره داسې نه خوشحال چې هغه سره جوړي یا سن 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 نقص پکې راو باسي کنه دا خبره دا دا واغه دا او خپل هم نه جوړي وای چې بس بار بوم صدا کار کوم او کور کې بوم دا کار کوم دا غي زړه پوخ شي دا غي یخ شي غوي دې بده خدای دې دا خجی نن لا صدا دا خبر مورنینګ چې کوم دی خبر سحر زموږ دا جمعه په ورځ ولدی کې خصوصي تور باندې مونږ کم کم ڈشز دی چې هغه پخو یعنی داغه استیمیټ به صحیح داغه حساب به صحیح صحیح څنګه چې ستاسو ائیډیا ده چې تاسو په وخت خندا نشته نه نه نشته ولې نه ډیر سوچ کی نه دا څه خبره زه خو خوشاله یم خو نو څنګه لګو بھائی دا میوزیک نه بجاوي نو هغه ته بجم کې دي شي نه دی لیټ راغلی دی گجنی کان تر لیټ راغلی دی سره به خبره کوم ها جی څنګه تاسو ائیډیا و چې مونږه دبي سایت ته سمرم یا گلف کې یا اغل تک سمرم زمونږه مسافر رونه اوسيږي ها خويند خو خیر ډېر کمی هغه خو په کور کې پخله بیا کوي صحیح لکه چې کم هغه چلا چلا قسم او ډېرو کې اوسيږي نو دی غوي د پاره یو داسې ډش چې هغه سلیبریشن غونډې می
او په کم بجټ کې لکه لس درهم کې اوس لکه تاسو ټول ته دبي کې کوم سی یا سعودي عرب کې چاغو ته پته چې په 10 درهم کې مونږ ته سم ملاوي دلی شي نن لکه مونږ به 10 درهم ولا اخله پخله او 10 درهم ولا بجوړو هغه کم اس کم سلور نه 500 کسانو د پاره ای سلور نه 500 کسان یعنی لس درهم لس درهم کې لس درهم ډیره حیرانی خبره لکه تاسو چې وصلته کې چکن اخلي دبي کې نو 8 نه 10 درهم پورې یو چکن چینه نو هغه اخلي بیا غي نه ټماټر تقریبا 2 2.5 درهم باندې چې دینو هغه کیجی کیږي هغه سره چې دینو مسالې اویل هم دخ کسینی هغه چې ټول مقدار تاسو راو با سی یغه یو مونږه چاټ جوړ کړه دی چې دومره بچی کې نه دومره بچی دینو تاسو ټماټر لګي دومره بستا سو ټوټل باغه په 10 درهم کې 10 درهم کې نه نه ریسیپی نه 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 اخله پخله پریشي د 10 درهم والے دغه یو کال دی چې تاسو اجازه بالکل بالکل تاسو واخلو کال السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی څنګه حال شکر الحمدلله جناب دا خوږ आवाज دا چا دی او دا کم زین دی جی سعودي عرب ریاض له محمد اعظم خبر کو محمد اعظم اعظم بھائی اهلا وسهلا مرحبا الحمد لله كيف حالك الحمد لله كويس الحمد لله ما شاء الله سوي نا کول غواړي بھائی جان جی بس موږ لا پروگرام مو سره کو ډیر توجه سره ناسیو توجه سره او ټول ایو ټی خبر ته سلام وعلیکم السلام سوک سوک ناز دي سوک سوک ناز دي تاسو سره بس دې دې کوټ مرګري نشته چې وی سره جو وس مون مون جو کوټ شو کنه جی ها ها او زه یو ځان سره ناز مو نور ټول خبر ټی وی ته ټول ټیم ته سلام کوم وعلیکم السلام د زنوم نو هغه داسې حاجی امشیر صاحب دا کال خو جی زموږ ډراپ شو او پریشې نن ماشاءالله بیوټیفل ډریسینګ ها ثانک یو سو مچ جی زبر لک ودرېږي ودرېږي مو دا ډریس خو یم ها دا ډریسینګ وګوره کنه ماشاءالله دا پریشې ډریسینګ چې کم دی دا برانډډ دی کدا تاسو دا ذاتی دی نه نه دا ما ډیزاین کړی دی ها ډیزاین کړی دی او دا مې ډیزاین کړی سپیشل دا ډیزاین ما ورخولې و چې دا داسې با غلای او داسې ودی کې دا کلر استعمالېږي او داسې ودی ولې لپټای لایک لک ډیسنت دی او ور سره ور سره دی لک فینسی همي مونږ د پاره خو نه غنه داسې نه تاسو پاره نشته که تاسو چون غواړو داسې شیروانه يم جوړو زه نه دا ویم چې دا پردانه ډریسینګ خو نه کوي نه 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 خو تاسو هم نن ماشاءالله ډیر زیات خسته کار ډیر زبردست واسکټ مو چولې دا او زبردست چپلې مو چولې دی ور سره نن جمعه ده کنه نه نه ور سره ساده کپړې شلوار قمیص چولې دی او ایم چیرم نن کورتا مرتا سم برابر اچولې دی ما زکه کور ما مل چې زمام نوم باندې پروگرام داسنه چې بیا راځي وای چې تا خو نن کپړې صحیح نه دی اچولې صحیح ده جناب نو اخله پخله طرف تراشو جی بالکل بالکل تاسو پریشې تاسو کینه تاسو کینه تاسو کینه مونږ لګ شانتي دی خو زو داخله پخله په حساب سره زه به ورته ګورم کنه لګ لره نه لسړای تاسو کینه تاسو بیا هغه زنه ګوره کال ته تاسو سپیډي ډرم پروت نه بس هغه نه یریګم ام شیر سے مال تاسو جی اپرن راکوي جی بالکل پلم اپرن نه چوي د صد پاره لکه صد دي کی خاص خبر اپرن د دې د پاره چې تاسو چې کم احساس چې کم ډریس ته هغه چې نو هغه بچ شي خدای نه خواسته چې نو پاغه باندې صداق چې نو هغه ونه لګي او مسله چې نو هغه تاسو را پېښ نشي لکه تاسو دوه سره اخلي پخلي کو ما خو جی هوټل دی زما دعا خا او داګه جی ضرور باندې لاړ شي کنه جی اچھا ا دو اٹړی دی حقیقی اخلی پخلی کوم زه اچھا نو آلتا په 15 درم ولا پلس درم تاسو جوړو ریسیپی نه آلتا خو روپو کې دی کنه پاکستان دی اچھا درهم التنی ولګه دا سیدا چې یو سل روپے کې یو کس کم دی اغه که چرګ واړی نو چرګم خوړی شي او که غټه وخه غواړی غم خوړی شي سبزی دال فرای اغه سره بیا اچار وی لونتی سلاد وی او دو روټي وی دا صرف 100 روپو کې 100 روپو کې اچھا هوم ډیلیوري کو تاسو بیا نه جی جی ٹی روډ کې به ټرکونو پسې بیا ګرځو نو دا که پسنګ لکه ټرک پسې ګرځم دا والے دا نه نه خو تا دا 100 روپو کې دا هر څه چرنګ تاسو مینج کو 100 روپو کې موږ چې کم سرویس کو کنه سرویس پریزنټیشن ای کی هغه سلاد ګارنیشینګ اچار هم پکې اچو سلاد می چټنی به هم پکې او سراد چرګ هم به او روټي نانی کا روټي هغه تاسو خو خدا کتا سو نان غواړی نو نانم تاسو ته ملاوی دي شي کتا سو غواړی روټه پتیر کا خمیر دوه قسمونه دي خا خا نو دا خو ډیر زبردست هوټل دی چې مور ته زه خټولو ناظرین ته وایم تاسو عوامي هوټل
بالکل تاسو هم ورسه په جی ټی روډ باندې تاسو دا هوټل خاص هر یو جی ټی روډ باندې چې تاسو زه هر یو جی ټی روډ باندې ان تاسو برانچ هر جی ټی روډ باندې نه نه لکه داسې ملاوی کی تاسو دا زموږ یو دکان نه تا اوس تاسو لګیو چې بسل روپې باندې ما هوټل دی بلکې ما خو دوه هوټل دی واسي غب کی خبره وی دا دومره وختي وخت چې دا خلک دومره خبره توګي نو اما شیر سیبا والا تراشه په اپرن کې مونږ دواره څنګه کارو تراشه لا مونږ د فوټو سیشن وکړو یونس بای ډی فوکس ونه کې نه نه ویسه په کار دا احمد شیر په کار شه دغه براون مو عارف قاضی سره تاور کړو خو نه هغه دی وای سره اپرن مونږ د میچینګ بای صاحب سره مونږ راځو میچینګ لګی دی کنه دا څه زبر پروفیشنل کو کو نیم زو نه نه وګوره مال لګم میچینګ دوه بای اپرن والے اپرن زدا بھائی ہاں نہ نو دی وچ بریک والو کنا بالکل بریک والے بریک نہ بریک بدا سے نہ لو کنا ہاں جی تب لگون تے یو گیت سنگیت کے بریک والے کنا دس کو فن نہ کی کنا اخلو یو ریکوٹیشن نہ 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 وان اخلی وان اخلی یا قربان او اخلو یو ریکوٹیشن دی بریک تنی تن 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 اسلام علیکم نو دا بس دا غرن ما دا خزی پاواز کی بس اوسوی کسو نا زوائی زو خیبر سہر کے تاسو تا یو زل بیا ہر کلی ویو وقفا لگ تاسو تا لگ غٹ شانتا وقفا خو خیر دا مجھے واپس رالو ډیر درنو ملمنو سر ہم واپس اکار رالو اکار بیاو نشو چی دا غر بریک چی مو واقستو کنا اکار بیاو نشو نو ضروری دا چی خلقو تا بیشو تا مجھے نا نا خیر نا خبر ناظرین خو خیر دا ناظرین دا خو نو پدا کرن دا خو ضروری خو نا چی مجھے بہارا خبر ناظرین تا خو او بیا هم دا چی مجھے پخلے شخلے وال چی کم کار دے آغا هم شروع سلے نو مجھے چی کم دی ماسٹر شیف دو سو رو خپل خپل کپریم بات چولے او لگیا دی پخپل محنت ما دے سبزی دیرا خیستا خاری دیرا ہرا بھرا سبزی دا او نور تاسو دی خورا شکونا زبیر اعظم خو تاسو خیر دی داخله پخله په حساب سره به مونږ دا خبره تر کو امشیر سے جی جی. نن ماجی مونږ ریسیپی دا 10 درهم کې جی بالکل 10 درهم 10 درهم دا چې کوم عرب امارات کې زمونږ چې کوم مرګری دی په ډیرو کې پاتې کیږي ماشاءالله په اغیزان لا پاتې کیږي بیچلر لایف هغه چې کوم تیری هغه د پاره هم دی او چې کوم زمونږ فیملیز دی زنانه دی هغه د پاره هم دی هغه د پاره هم او زمونږ کوشش دا ده چې د ټولو نه اسانه ترين ریسیپی او بهترین چره نو غي نه منه چې زمونږ سره کوم ډم بنه ریسیپی دا نو غا چکن جنجر کڑاہی دا او د دې لپاره چې کوم سوزونه مونږ پکار دی غا تاسو خپل ځان سره نوٹ کولم شي ریسیپی کارت بوم چلیږي اغه نم تاسو په اندازې بیا وشي چې پلس درهم کې تاسو څنګه جوړول شي چکن الته کې یو ای امارات سایت ته 8 نه 10 درهم پورې ملاوي کی مونږ ته مچلن هاف کے جی چکن پکاری چې تقریبا دیږي قیمت راځي 5 درهم 5 درهم او فریش والا فروزن کتا سو اخلي غبل لګرزانی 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 خو همیشه مونږ دا خبره کوو چې تاسو چې فریش ملاوي ګنو فروزن ما لکه زنده مرغي او زنده مرغي هغه بیا حلال کوي نو هغه خي نیم کے جی مونږ ته چکن پکار دی 5 درهم کې هغه تاسو بر راځي ټماټر چې دینو هغه مونږ له پکار دی سلور نه 15 دانه هغه تقریبا تاسو ته په یو درهم کې راځي دې سره شنه مرچ کی ادرک او دنیا دا درې وړه مونږ په یو درهم کې راځي دا تقریبا 7 درهم شوه اویل چې دې پدې کې یو پیاله لګي هغه قیمت راځي 2 درهم صحیح او به د غین علاوه سور مرچ کې او مالګه صحیح هغه تقریبا یو درهم کې نو ټوټل دا 10 درهم چې دې جوړیږي او پدې کې تاسو کم اس کم سلور نه 15 کسان خوړل شي ماشاءالله خپا لکه یو خدای دې چیز ډیر زیات خوړنه هغه یو بیل خبره ده خو کدا سه خوړی او به پدې کې دا چې پدې درهمو کې تاسو یو ټماټر او یو کیرم بچی نو سلاد هم ورسره تاسو جوړي واه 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 لکه ټوټل 10 په 10 درهم کې داسې جوړیږي لکه سټوډنټ سوم دا تجربه کولی شي بالکل کولی شي او به د ټولو نه اسانه خبره دا ده چې ګوره او تاسو وګوره چې چکن به مونږ په اویل کې فرای کو پاره کې به سور مرچ کې مالګا واچو ټماټر به کټ کو او چکن به تیار شي او خبو دا د مونږ سره چرګ پروت ته او دلته زمونږ سره سبزی دا جی بالکل مونږ ته خیر دی تاسو په دغه شدا چرګ دګی دې سیدا چرګ گئی جی ہاں دام کی دیشی دا بالکل دا ډیر دا ټیکنیکل کوېشن یو کو ډیر زبردست تقریبا سو او تقریبا سو سلور نه یو لس کال مخکیم چا د غسویلی وو دا پته خو نه لګی کنه دا خو بالکل دا ماشا الله پریشی زندہ باد بھائی خجی جی نو سٹارټ واخله مجی بالکل تاسو سٹارټ واخله او بیا دیو سره سره تا
تاسو څه خبره تر کوي نه نه بس اوکي جی مهرباني زب دې لګیا و سم تاسو په منځ کې بس چرته خبرې به بس تاسو وې نو اوس چې کوم زمونږ بل ملمنه ده چې مونږ هغه ته مو आवाज وکړو چې موږ رومنه پروګرام دی پریشي نو دې کې بلګي ډيري مسلې به راځي مونږ کوشش دا کوو چې دا مسلې را نشي هاو کنا دا مسلې په کار نه دي چې راشي او مسلې راشي نو موږ به ناظرین ته نه خو بخپلو کې ساتو بخپلو کې اوس چې دا وختي تار ولا مسله را لرم مونږ به ناظرین ته نه وو ټیک شو تا اوس بیا زبر تایم بخپلو کې به ساتو دا بیا وي نو وو جناب نو نن چې کوم سره ملمنه زه دا نویم چې دا فرست پروګرام دی رومبنه پروګرام دی نو نن د پاره ملمنه ده خو دین آباد قدرمن کتونکو د دې پروګرام به د دې پروګرام حصہ به ان شاء الله او بالکل او دا پروګرام به موږ وړاندې کوو یعنی عارف قاضی پری شیخ خان او دیو سره سره مینا ګل راځي جی السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم جی زیارت نارا لیکه څنګه جی بس کینه تاسو کینه دلته دلته کینه خیر دی دلته تاسو کینه مایکل ته تاسو سر خپل سیټ باندې کینه بالکل کینه جی خپل سیټ باندې کینه زړه د خلاص جناب مونږ تاسو ته هر کلی وو او ډیره زیاته مهرباني چې دی ورال او کنا دوله وجه مونږ د پروګرام سره لګ سر راشي کنا لګ ټنګ ټکور هم راشي لګ میش د سره د چنګ ته وایتي کې چې به کیسه کوي ګډ نو پریشي ما دا وی چې دا چې کم خبر سار دی د دیو چې کم دا کسان دی دا اوس پوره شو ها او د دیو چې کم ټیم دی هغه انټروډکشن هم کول پکار او لازمی کول پکار نه تاسو سره وینا کو نه جی بالکل زما پدې کې بس چکن صرف کې خود لوګه به فرای کیږي پر ورو باندې دا لکه تاسو به ما سره مرسته کوي لکه زم راځم دا د خپل زم کوم تاسو به راځي کنه ځکه به مستقل کار خود تاسو دی صحیح دی جی صحیح دی او زم به راځم لګ لګ چکه وخه صحیح دی اوکي زورا زو صحیح دی جی دا را تک سره مینه ځي او کنه کله راځه کله به زم مینه نه ټول کیسن بنه درکوخه صحیح دی ها پریشي ما یو خبره کوله جی جی اسې یو خبره ده مینا زورا وره ده او اسې می دا وی چې السلام علیکم مینا ګولا ډیر زیاته زورا وره ده دا زورا وره ده ډیر سخت ما غو غبل مینا ګړلا نه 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 مینا ګولا زړه د خلاص هر کلی ویم تاسو ته او مایک تاسو چې خبره کوي که مایک تاسو لګیدل دي نه مایک ها جی ها نو دا ما دا وی چې د خبر سار د جمعې پورز والا مینا ګول پریشه او عارف قاضی او ان شاء الله تعالی مونږ کوشش کوو چې احمد شیر صاحب هم مونږ سره وي مونږ به وړاندې کوو او مونږ سره چې کوم هنرمندان ناشتي د دیو چې کوم د انټروډکشن کول غواړم مونږ سره دلته په اس پی ډی ډرم باندې یو مسكين غونته الګ ناشتي پریشي تاسو کینې چې د دیو شکل ښکارې شي بالکل دا سار سار راغله دي ماشا الله او وختي هم وکه څه خبر کو دي تار صحیح نه او تار صحیح ګورمن میډم تار صحیح نو جناب د اس پی ډی ډرم باندې مونږ سره سنی پرنس السلام علیکم ٹھیک ٹھاک د جی اس پی ڈی ڈرم باندې او بیا دیو سره سره پر ڈولک باندې چې کم شخصیت ته هاي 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 دکھائیے دا وګوره قاتل خزی ڈولک باندې مونږ سره جناب فاد حسن گجنی دا مونږ سره دیو ته دیو ماته وې دیو ماته خزی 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 فاد حسن دی جی گجنی پکې کټ کې دا سې دی ماته سې دروغ دی وې یار بھائی آپ نے غلط کر دیا نا لیکن کوئی بات نہیں او کی بورڈ باندې جناب آر ڈی برمن یعنی موسن رضا مونږ سره دی جناب دی ان شاء الله تعالی دا تاسو سره جناب دا زمونږ پوره ټیم پوره پوره شاټ دخایې دا پوره شاټ وخایې چې دا زمونږ دا پوره ټیم دی د مینا ګل سره چې کم د دیو میوزیشن دی دا پورا گروپ دی دا دو ټولو ته مونږ رنا هر کله وای تاسو ټولو ته تاسو ډېر ډېر مننه تاسو مونږ تخپل ټایم راکړې او ډېر زبرست زبرست تاسو مونږ لپاره چې ټنګ ټکور هم راوړی کنه نو صحیح ټنګ ټکور راوړی تاسو سو ویل جی اکسیجن کا بیگ چاہیے دی ویل نو ما ته وی اکسیجن نو اکسیجن دلته نشته نو ما سو نه نو دی و دا ویګن خخ وای خدایا وای خدایا ما نه خبره غلطه شو هغه غری وای اکسیجن بند خخ جی دا اکسیجن بند دی مونږ سره ماشاءالله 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 وای
ما وی جو سر د ډرپ د واري بل اخو غریب خپل تاسو ته بند وشول چې مور سره مور نه نو پرې شپه ته داسې ونه کنه وی اکسیجن کم بیگ داسې ماته خدای سم مخ مجر کړو تاسو داسې مخ نه جس طرح مانګه اس طرح ته بندا اکسیجن نه مانګته ها زه چلے الله پاک آپ کو صحت دے زندگی دے ہاں احمد شیر صاحب زلار شم کنا لگون تے ما وا شو کنا تاسو بار بار جی احمد شیر صاحب جی اویل کے داخل طریقے سره چکن ہائے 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 صحیح دا تاسو الگ کار دی فرائی کولو مقصد لکه ہمیشہ دا دے چې د چکن چې کم یو خاص مخصوص دغه چې هغه چې دینو هغه چې ناراضی وا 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 به د دینه پس چې نو مونږ په دې کې دا ادرک زما سره پروت کټ شوی دی او کټ شوی دی د جمال راکوي زمي واچ مال ادرک ډیر مزه راځي تاسو د خپل ذائقه بلازنی پچا چاو او کنه بنزلی می دی ښا دا ور دا بنزلی می دی صفاری ما دا پته چې کم کم کس لاس وکي وای نه غ ذائقه راځي پچا کنه ذائقه راځي او ذائقه دا تاسو واچ وای دا جی خای چې نره نره نه دا جی نره نره دا نره نره چې تاسو ګوره ادرک نره نره او خای جی نرے نرے ادرکتی بالکل آبرانی دا ادرکتی دا جی بیا دا بدے کی دا سی طریقی سرا چی اغا امشیر سے مسیح ادرک واجی بالکل مسیح واجی ہوں ماغا انسان شکر اچھا امشیر دا ادرک موزا والی اچھو چی دی دا خوچکم سمیل رازی آخت مولو دا پارا کنا آخت مولو دا پارا بل دی چکم خون دا کنا لکا دی کڑائی کے زیاد خون بتا سر دی چکن کے دا ادرک رازی لکا جنجر دیکھا نا نگی دا وجینا دس درہم والا ریسپی جوڑی گی ماشاءاللہ بلکل نیما چمچ تقریباً مونگا پا دے کے مرچکے چلے نو آواز چلو نا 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 دا دیر دا با امدا سی تا سو کلر بنا خرابی گی تا سو ٹینشن ما خلا بلکل ٹینشن ما خلا دام پکے وا چولو او بے دینا پس چلے نو دی کے بدالب گونی سور کو دا مرچکی چکم آغا خوشبوی او خون دے آغا پا دے کے راشی اگی نا پس او دا مالگا بس دا مالگا ٹھیک شو جی بالکل ٹھیک شو او مونږ ته اشاره کیږي چې یارا بریک واخلې جی بالکل مینا ګله دا بریک واخو شو نو ما وی چې بریک مونږ والو بریک نه بعد چې ان شاء الله واپس راځو نو بیا کاریکرم به شروع کیږي اکسیجن بیگ به ورته ملاو کیږي اکسیجن بینډ به مارو جی قدرمن کتون کو چرتا لاړ نشي جی او دا لس درهم والا ریسیپی هم جوړیږي لګ ټایم دا پارا مونږ تاسو نه جی دا دمه دا پارا واخلو نو پریشي مونږ چرته ځو مونږ جوړ لک شان دمه وړکې شان واپس راځو چې ښه نه نه چې نس کو مونږ بس اس خپل خبرې ترې کو کنه شاشا پروگرام کې اوس وخت شوی دی وړې شان دمه وال مونږ سره اوسه مونږ سره اوسه جی واجی قدرمن کې تم کو یو زله بیا مونږ تاسو وو جی په خیر راغله دمه نه بعد جناب یو زله بیا زړه د خلاص مونږ تاسو هر کله وو ډېر ډېر هر کله تاسو ته وایو اورا د دوه کسان په دې باندې د ځکه لګې دي چې یو کار ډېر سخت دی کار سخت نه تاسو هم څه راځي دا نه چې دوه تر ځای کرای شي تاسو لاسونو په دې ګوتو کې چرینو ځای کوي ماشاءالله ماشاءالله چې کله زما خلوص په دې کې شامل شي او د تاسو لاس په دې کې خپل ځای کې شامل شي او پریشه په کې خپل خبرې وو کې کنه د دې خوان چرینو سیوا کې پریشه لګه دې کې دا زم بک لیکم یو مکان چې ما لاس کې ځای کا برا شي کنه ذائقہ سوز خود دا بس چرگ لاڑو غریب تباہ دے تباہ شو غریب خاصم تباہ دے دا خبر ہے چک ممکنو آو جی نو دیر زبردست خوشبو رازی ہو سو دس درہم کی خوشی خوشبو نرازی نو بیا سر آزی کانا مون پا کی غٹ انویسمنٹ کرے دے غٹ کا غٹ آو جی بل دے نے علاوہ اس ٹماٹر مونگا کٹ کو دا پا کم تاسو آجو دا ٹماٹر جی پا کی کٹ شوی دی دا ٹماٹر چکم تاسو تو دا خکاری دیتا ہوئی جی دا ٹماٹر دا اوس داسې طریقې سره چې دا تاسو تخکار شي چې دا ټماټر تاسو داسې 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 دا او دا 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 ټماټر تاسو اوروا چې خمون سره یو کالر هم دی وخت نه موجود دی ها جی جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی السلام علیکم आवाज مو لک کټکی تاسو لک بیا خبرې وکړو هلو جی السلام علیکم وعلیکم السلام خیبر سحر کې تاسو ته هر کله وایو جی سنگه مو کال کړو لکم جی مو کال کړو د خپل نمبر وشو ا موږ هیو د مردان او وسیګو په پنجاب کې خا یو تاسو د مردان او وسیګو په پنجاب کې ا او تاسو د پروګرام نوم ډیر زیات وخت ډیر ډیر مننه تاسو تاسو ګور چې سم زبرست پخله کیږي ا پخله کیږي خو احمد شیر بھائی ډېر خپل پخلی کوي او زموږ ډېر زیات فرق دی او دې پروګرام دی سارا کپڑے زما ډېر زیات فرق دی او
ډیره مننه ډیره مننه او دا دریم کس چې لګی دومره څه خوښ نه دی پکې زه صفائی والا یم بالکل ډیر شکریا وعلیکم السلام وعلیکم السلام خاد حسین آباد حسین جی بریالی حسین ډیر زیات مننه چې تاسو موږ ته ټلیفون وکړو ډیر زیات مننه جی پریشی جی جی دا ما وی چې دا بیا کوش کم کنه او دا کوش کې الله خو بزایکه پکې زی او راضی کنه دی کې بز سنگ زایکه دی سره بس سنگ ها نتا سو او کدرمن کتون کو مینا ګور مونږ سره دا او سم خیال دی د دیو یو غزلو بالکل زه مې سو کنه چې هرڅه د خسته غوندې او مارننګ دی خیبر سحر دی او چې ټنګ ټکور نوې پکې پخلیم دی موږ خبرې تریم دی تاسو ول غب شپ هم د خو لګ ټنګ ټکور د دې غزل په والي سره یو وړو کې شند دا خبره کول غواړم چې د خاطر سه دا غزل چې کله تاسو مینه ګل وې کنه نو دا ای وی ټی خیبر باندې دا پهلا چې کم تاسو دا پروجیکټو دا چونګې دا ای وی ټی خیبر پراپرټی شو اجي دا دې چې کم حقداران دي او چې کم دې ته وي راکه چې اگر ای وی ټی خیبر سره د دې حق رجسٹر کا او جی دا رجسٹر دی نو دا خپل ځای کې چرته لکه سوک فلم ملم والا خدا شي نه اخلي کنه جی نه جی چې په دې دغه باندې خطا سړي زیات پیګه کنه زه که پویګم جی بخنه سره دا خبره کوم چې نن سبا دا فلمونو والا چې کم دي د بے تپو صدا کارونه شروع کړی دي اول خدا سړي فلمونو والا اوس دا الله دې سره خو کې فلمونه ډیر مزیدار جوړي دا پرایویټ سېکټر کې چې کم دا ډایرکټران راغلي دی نو ډاوټ چې ډیر خدي او زما پورا تما د چې هغه به داسې سکار نه کوي او جی سر تاسو اجازه سره خیر زب پدی کې یو خبره پدی کې اډ کوم چې او دا یو فلم د پارا ډیره مشهور سندرغاړي د ستاره یونس او هغه یو فلم د پارا دا غانا اوس کړي دا فلم زما په خیال کې چې خطر له بدی ریلیز کړي خو بهرال شاید عثمان نوم دی دا فلم ډایریکټر شاید عثمان غزم خپل بشه دی تاسو نو هغه تاسو نه لکه دا خو څنګه لکه دا سندر هغه څنګه خپل فلم کې واچو بس لکه زمانه اجازه واغشت خو هغه سره زمانه خبرو شو چې لکه دا به زمانه علاوه ته پچانه کې ځکه زمو په کور کې سغم راغی او هغه بیا لکه زمانه سره خبرې وشو نو هغه ټک شو چې په پینځم شپږم ورځ لکه غم خو په درې ورځ ختم شي نو هغه په پینځم شپږم ورځ دا غانې په ستاره یونس وکړه خیر بهرال لیکن په دې باندې وزه کمپین لازمی چلو مسر تاسو اجازه سره چې دا رجسٹر شوی دا زم ما ټولې غانې ما چې سونه او بل خبره دا چې مینا ګول د خیبر چینل دریافت دا کنه زه په خپلم رجسٹر جمع لکه د دې چینل لا ټیک ته ما به مخکې ته کار کړی خبر خو بهرال دا غانا یا دا غزل یا دا خاطر نور سونه چې زما کار دی هغه ټول دا شاید عثمان کدا خبره زمونږ اوري نو شاید عثمان یو زموار غونته ډایرکټر دی ماشاءالله او دا کمپټیشن په دې دور کې شاید عثمان چې کم دی دا څه غلط سټپ هرگز نه اخلي ځکه چې زه پیژنم او ډیر زموار ډایرکټر دی ډیر زموار غونته کسته نو کدا څه خبر شوی مینه ان شاء الله پروګرام نه بعد به شاید سره به خبره تر وکړو څه مسله نشته ابتدا به نه وکړو او جی بالکل ان شاء الله بالکل به کوو سر دی کی یو خبر وزه دا مټ کوم چې موږ فنکارانو ته هم پکار دي چې موږ د یو بل عزت کوو او د یو بل کار نه لکه اپریسیشن خو لکه دا دی هرگز دا مطلب نه دی چې یو د بل نغلاو کی بل د بل نغلاو کی لکه دا دې غانی مال ژوند را کړی دی او ما دې شاعر له دې غانی له ژوند را کړی لکه دا زما پہچان دی لکه زه دا غواړم لکه په دا استاد نه نه غانه خو او ما ډېر خلکو دا مې چې ګوره دی یاره نه غانه پرې نه دی ماته چې غانه پرې خو د بس مینګل خو بیا لاړه کنه لکه مړ شو بهرل غانه خو نشم پرې خو دی خو لکه دا ډېر په عزت او ډېر په دغه باندې چې لکه دا غلط او په فلم کې چې دا غانه رانی شي لکه زما ویلا خواستم دی او کوم بیا انداز کې ما تاسو ته وی چې شاید عثمان یو ډېر ډیسنت الګ دی ډېر زبردست ډایرکټر دی هغه به دا خبره به نه کوي زما خو یقین ناراضي خو بیا هم دا خبره شوی نو خیر دی هغه سره به خبرو کو خو تاسو زړه د خلاص موږ ته دا غزل وای ځکه چې په سعودي عرب کې په عرب اماراتو کې ډیر داسې زموږ دوستان دي چې هغه په دې دا غزل په انتظار کې دي بالکل سر تاسو اجازه سره نو اجازه ته بالکل اجازه ته جی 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 آرډي صاحب تاسو دی خو راشو خیر دی تاسو کې نه دلته ها
کې می شرمی هیچی سوایم پتشتی دن باندے می رو رو مشغولے گا پتشتی دن باندے می رو رو مشغولے گا زم خفکے مشغولے گا زم خفکے گا
زبردست زبردست تباہی تباہی زبردست کیا بات ہے ډیر زبردست زبردست خاطر سیب چکل دا غزل لکھو اغي بیا الله دی وبخي ډیر زبردست یو دا اعلی پای شاعر نو کی دی شي هغه وخت کې بیا دا رسم او ریواجو چې هغه بیا وی چې بل ورځ بیا راشم نو خامہ خبرات لو نن سبا هو ساده هاجي او نن سبا هو نن سبا خنه یو زل او ډیر ساده او خاطر بابا ډیر ساده انسان او دا ویم چې هغه وخت کې دی شي هغه دور کې نن سبا دا سیستم یا دا نظام ډیر کم دی چې څوک یو زل لاړ شي بیا ناراضي نو بیا وی چې جو چلا گیا اسے بھول جا چې څوک لاړو نو څوک یادې دا فی زمانه په حساب سره خو نن سبا خلک داسې بدلیږي خلک به یادو کنه خو کالر ته خبر سره به خبرې وکړي کالر هم یاد کی اغه لاړو خو کالر رالو کالر رالو تاسو خو فرق نه پروزی زه یو کې خبره السلام علیکم هلو جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی ورور جانا څه خبره کې ولکم چې کال کړه دا تاریخ خبرې کوم د پیښور نه ښه تاریخ څنګه یو تاسو طبیعت مزاجونه مخه دي تاریخ صاحب دا ټي وي اواز لږ پلیز تاسو کم کو ځکه چې ما ته خپل اواز واپس راځي خا کال کټ شو جی کال کټ شو خا امشیر صاحب نو ته پوښ کو کنه نه تاسو خبر خو اوس پورو کوو کوو نه خا خبر زدا کوم چې امشیر صاحب تاسو رسو راځي نو بیا جی نه ما ته چې رسو راځي نه زه نه نه رسو راشي کنه واقعي چې هغه بیا واپس نه ځي واپس نه ځي واپس تاسو نه چې رسو راشي بیا واپس نه ځي موږ له رسو راځي نه نو هغه واپس بس ځي احمد شیر ته ځکه واپس نه ځي احمد شیر داسې زبرست په خلی ورته کوي کنه دا ماشاءالله پوزیشن جی دا وای پوزیشن تاسو په خپل چیک کوي ارډي بھائی کومه خوشبو رااله هاي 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 سنگیت بھائی دا تاسو په خپل چیک کوي خوشبو ته لک چیک کوي کنه ماشاءالله نو څنګه لکه زو نه نه چمچ باندې ما وینم تاسو ډارې ګور کې بلاس پته ده ها دا وګوري دا دا سیو خای جی ماشاءالله نو خای مرته په دې باندې لګ لګ تیل چکل را وتل شروع شي کنه نه دي مطلب دا چې تاسو تل کاری لګل کې پخې دي خا دا دې شو وګوري یو دوه خبرې دي یو خدای دې جذب تاسو تم په دې کې هغه بجټ چې کوم ریسیپی دې هغه خای ما بل دغه سره سره تاسو بوم کوکینګ را یا دوه ما چې کوم او کنه ما ته هم لګ لګ خای چې هغه بعد بیا زه کوشش کوم چې زه خپل پخلې وکم او ها تاسو بوم کو نه نو زه خپل پخلې زه کوم کنه لکه چې زه خپل کېم نو الکان خو ځان نه پاتې کیږي او نو بیچلر لایف لکه چې کم د واده نه اول اول چې کم ژوند وي بالکل هغه کې لازمي خبره ده جی او کنه مکی ای یا فون ها فون جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو خبره کوي جی او کم زینا اپ زو بنا نه ټول وزیر اپ خیر جوړ تکړه سرنګ ای شی برابرۍ الحمدلله ته څنګه خې جوړې زه شیم برابر یم د پروګرام کې زړه د خلاص ته د فخر راغلی ویم ما سره احمد شیر سه پریشا او مینګل ناز دي تا ته ټول سلامونه وایو مننه مننه میز په دې کې ورته نه چې تاسو پروګرام ډېر ښه انجای کوي شان سیک سیک ناز دي جی سیک سیک ناز دي رحمان وزیر اخید الله وزیر ها او سید خان وزیر نکولی وزیر کاجل خان وزیر ها ماشاءالله ماشاءالله وزیر ټول وزیر یې یا ایوا شاباش نو څه چار څه کوي یا منه ته ګوډي چلاوي ماشاءالله کومه غټه کا وړوږي ګاډي منه ورته یې تین تین پک اپ هاي شاباش پک اپ ماشاءالله ماشاءالله څه تخله پخلم کړی دي منه ته پروګرام ورته سټ کړای دی بس مورګي ان شاء الله راوړي ته سره مو ته او دا کړل ان شاء الله په طریقه و میس کړای جوړای نه مې وی چې کیم سه دا لس درما کې میس دا کړای جوړا کا کنه دا لس درما کې خوده راستي مړه میس کو دا 25 درهم باندې نشي جوړولای نو دا زه چور د کنه مې ته بیا کور راکې چې مين لوټ شي ال ته طالب لس درم کې جوړ کی مړه تاسو خو میز ته بداري چیرې راځي بنیاستا شا سفر مېشتا پرمېز کو میډم نامې وګانا غوړي او د مسافر په بار کې
خخ مظفر دی مظفر څوک دی مسافر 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 خخ بیگم شاه دا ستا سندرا دا ټپی چربی تی بتاله پیش کو کنه بالکل ډیر مننه شکریا ډیر مننه زی پریشا سندرا شروع کړه زبکو کوم نه نو اوی تاسو ته فرمای شو کنه وی چې پریشا به سندرا وایي نه مینا ګل ته ریکوست وکړه ها ا مشیر سیبا ستاسو طرف نه چې مونږ ته اجازه شي کنه جی نو بیا به مونږ د مینا ګل طرف ته راشو اجازه ته اجازت اجازت تے کچھ دی کہ الگ ساتھ دے نو اگدے اگین پتہ او گوری مسالے ڈوم جوڑ کو او دی کلے گونے ٹائم نور دے ہاں لگ ٹائم نور دے نوال تا یونس سے مونتا وی چے بریک واخ لے بریک والو ہاں خیبر زہر سے اس وقت شوی دے وڑے لکشی لکشی میشی کو خیبر شے لگا وش صبر کھئی چے منیا ایوا حال واش الله حال بلا حال بلا طيب الحالا نداسی بے بریک دے دوڑا یو زی اخلو ہاں اوکے اوکے 1 2 3 لکشی وقت نشی خیبر سحر کی اس وقت شوی دی یو وڑی شان دمی وال مونگ سرا مونگ سرا اسی گی خام خا جی جی ویلکم بیک خیبر سحر کی اوس لی بیا تاسو ته هر کلی وایو تاسو ته پدا چې اخلي پخلي هم روانې دي زبردست زبردست غانې هم تاسو اور و دې نه علاوه زم تا سره خبرې کوم اور انما اسو کې اشاره کې خطا سره لګما نه ما کاټ او کومه کانا ریډي کما ویل چې کې اشاره کې زم بتا سره فلحال لګما ولې خبرې وارو زم ډیر سخت وجه احمد شه سم جوړ کړ کنه ظالمانو هر څه نو داسې دي جی خو تیار سره نه دا بالکل تیار دي دی سره به مونږ صرف نان را غواړو خا او نو بیا بنان نه پس بیا خوراک مراک شروع کو بیا بالکل اگر تاسو سٹارټر چکن فوډ یې کنه اغه دوی عارف صاحب کیرا کټ کا او پاهي کې مالګې پاګې لګ لګ چې نو هغه واچ هو اغه لګ لګ مالګې سره او بیا دې چې کلا تاسو دا کوشش کوئ چې ر دې کې لګ غونتي اغه ترش ذایقه راشي نو یو لیمو چې کم دی اغه لیمو دی باندې چې لګ غونتي معمولی غونتي تاسو دا غي رس واچوي ان شاء الله تعالی غډي زبردست شي جی نو تاسو سخلې پخلو کې نو اخلې پخلې خو تقریبا تیار دي مینا ګل صاحب نو تاسو څنګه خیر دی زمام دی پخلی ته مطلب کیا لشي فرمایش راغه دا ابو دابی نه جی سر دبئی نه راغلو چې را دا مونږ ته به مسافر د پاره به تاسو سوې بالکل مسافر د پاره مونږ ځان تیار کړی دی کاوی له بم بالکل ډالې کو او دا مسافر دا برخه چې دا مونږ په اخر کې راغو چې کله پروګرام وایند کی کنه دا واغه خپل راشي صحیح ده اوس کم یو اوس په موږ لګونه کې چې پروګرام شروع دا سکو کنه زم یو سورو زنه لا سي ټنشن کوم خو بهر یو دا سي ائټم دی ریاض نه دي شوه تاسو نه ریاض خو راغلی خو بس اجازه ابن راغلی نه ریاض مين ځای هغه چې کم او جی او لکه هغه بیلنس شو خو سار سار ټیم کې چې تاسو کم ریاض یار ما خو جی هغه سور والا ریاض وکنه ساری ګاما پاد نه سر جی نور خو ماشاءالله تاسو پوي هي کنه ماشاءالله تاسو فیلډ دی او ماشاءالله نو یو اتن دے سر تاسو اجازت سره اجازت دی اجازت دی خیر تاسو اجازت ته مشر تاسو اکثر اجازت دی قاضی صاحب تاسو اکثر چورلا بابا کوي خو لکاغه چې کوم میگا شوز وی کنه نو دې کې وز تاسو ته خاص نه کوم چې داسې خنه لګي چې کله غټ شوی نو بیا باغی کې بتا سو لکه خپل لیسا چي بالکل ټیک نن په خلاره بکی نه ټیک شو بالکل داسې ناس نیم لکه چې څنګه سړی یخ ناس دي رستا پننګو کې چې د چاد وینو رنگ دې سماد پاکي مينې حقیقت پکې سرګندې رستا پننګو کې
دې سره هغه چې کوم هغه ډانس دی که نه هغه ډېر هغه تڼ غوندې هغه جوړېږي نو هغه ډېر زیات خوند کوي خو هغه ته متاثر نو بیا زموږ جرت ونه شو ځکه چې هغه مینه ګل ما ته ولوي چې مه کوه ګورې نه نه وایي چې نه نه هغه تاسو پوه نه شوئ هغې مطلب دا و صحیح ده یو خاص مومن چې نو بیا ما ځان دغه ونه کړو ما یاره چې بیا به زه سلی خو زما په خیال کې هغې دا مطلب و چې ګورې وایي نه کې کو نه وایي کا مطلب ای داو احمد پیو رسیدو سیده سیده ساده ام نپویگم کنانو دا بیا داسی سخوی چی پوخ کی گی نا دلتا بلکل کی گم تا وی داسی ولیو کو پریشی اغیلی اغا پسادگی مانده خال اگر زتا تا ساده نخ کارم نا ناز خویم تاسو پسادو کم تیلی دار ساده یو نه نه دا خبره نه ده اصل کې تاسو وایي ساده یم که نه نو خلک وایي مې بالکل سیده وم جلیبي کی طرح دا اوس درېم شو او ساده د اخبار په خبرو خبرو کې تاسو دا کم ټاپک راغښتی دی خو دې ته وګورئ څه بله خبره وکړو هغه وختي هغه بجلۍ والا لګیا او هغه تارونه هغې نه غلط شول نه او خو یو خبره ته کومه هسې دا نن مو ډېر برداشت وکړو څه شي ولې
تاسو کنه په دې هم یو فکر وایا زه خیر دی په دې هم یو جمله وایا نو سم مثلا زه واخله سي خوښته چې ډېر زیات خوشاله اوس فیصل توی معرف سي چې سحر سحر را پاسي دغه څه پروګرام کوي نو ټول عمر سره کو تیار یو نه نه او چې داسې خان دی او داسې مخندای وخت سره سره انسان کې صبر راشي او جی زکه چې دې دا کا خلک نه ټکیږي نو اوس به صبر راشي نو سبا ته لکه اوس دا وګورم مغمغ داسې ناس ته زمونږ بایجان لکه چې د غبر سنگ مشر رور دی نو چې دې سره اوس پنګ خو نشه مغسته بالکل یو نیگیټیو تار ما باندې لګی نو زه غر کیسه خراب شي نو بجلی مې بس خدایا تو گر گیا اور اس کو داسې خو خیر نو نن چې کوم دا پروگرام دی جی دا پہلا پروگرام دیتا سو خیر دیجی راجی دا سے پہلا پروگرام دا خیبر سہر دا جمعہ پورس پاوالی سرا نو وقت سرا سرا سیزنو کی انشاءاللہ تعالی پروگرامز کی او اخترام رازی چینج مرازی او دیو سرا سرا بہتری مرازی کستاسو سا سجیشن وی ستاسو سا مشورہ وی ستاسو سا رائی وی تاسو سا وینا کول غواڑے نمونگ تا خام خواہ تاسو ہوا ہے چې هغه حساب سره مونږ دې په پروګرام کې بهتري راولو شي یو دوه خبرې دي چې هغه حساب سره زمیم نن دې پروګرام نه بعد تقریبا د پاکستان سټانډرډ ټایم مطابق درې نیمې بجې ګلف ټایم همدغه ځای نه بیا تاسو ته وړاندې کیږي او هغه ګلف ټایم به زه تاسو ته وړاندې کوم او ما سره بیا نور ملګري راشي نو دا سلسله چې کومه ده د جمعې په ورځ په والي سره دا تقریبا تقریبا تاسو سره نیغ په نیغه ده جی نن د شپې چې کوم ترانسمیشن دی نهه نیمې بجې د ژوم شهدای پولیس دا موږ تاسو ته انشاءالله تعالی د پېښور سنټر نه چې کوم ځای کې دا تقریب کیږي کوم ځای کې دا پروګرام کیږي هغه ځای نه بره راست خوږي نو نننۍ ورځ په والي سره دا خصوصي سیزونه دي چې دا تاسو ته موږ انشاءالله وخت سره سره خوږي نو دا خیبر سهر ټایمنګ چې کوم دی چې دا سهر نه بجو نه والي د یولس بجو پورې او بیا د یولس بجو نه والي درې نیمو بجو پورې د جمعې مونځ او د دین علاوه لږ ریسټ خوراک کانه پینه دوی دپاره بیا درې نیمې بجې به انشاءالله تعالی ستاسو په خدمت کې بیا انشاءالله نو هغې کې به لږ شانتې ټیم به چیږي ٹھیک شو جی بالکل ها نو مینا ګوله جی سر نو دینه بعد ستاسو څه فرمایش ته لکه غزل په والي سره او ما خو بس هغه څه داسې وی چې لکه مینا ګول غزل نشي ویلې دا نه نه ماستر ده دا نه ما اکسفورد یونیورسيټي کې دی لکان ولا دغه ماشاءالله خجی بریک غزل گایکی خولیو نو بریک بیا تاسو واخلئ بالکل زه به واخلم ما سره به تاسو مخلي بیا ها بریک او زه به اخلو او خجی تاسو اول وای بیا غی نو خیبر سحر کې خیبر سحر کې اوس وخت شوه دی اوس وخت شوه دی یو وړی شانت یو وړی شانت دامی وال دامی وال مونږ سره اوسې کې خام خام جی ګذرمن کې تونکو بریک نه بعد یو ځل بیا جی مونږ تاسو په خیر راغلی وو جی خیبر سحر د جمعې په ورځ په والي سره جناب د اسلام آباد سټوډیو نمبر 1 نه جی نیخ پنی غبره راست عارف محمود قاضی او پریشه خان او مینا ګل سره جناب دا تاسو ګوره احمد شیر سے مونږ سره خصوصي نن چې کم دی ریکوست باندې احمد شیر سے راغره دي او زما کوشش دا دي چې ان شاء الله تعالی احمد شیر سے مونږ سره پاتې شي ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله پاتې شه باران دي یار جی د دې خو یو یو لاین خو وای د دې پاتې شه هغه چې وای کنه چې لاړ نشي پاتې شه باران دي داسې نه داسې نه داسې وای تړلې کډې می بیا پاتې جانا کړې یا الله نری دا وکنا ګډ بس تاسو فرمایش پوره شو سر نه هغه خو سیدا ګوري هغه له هغه دا شو لینکس هم بیا اوه ویری ګډ ویری ګډ ویری ګډ دا یو نو اضافه نا ماشاءالله دا لک سور کی ویلې شي پریشي او ویلې شي ولی نه جی آر ڈی بھائی ٹھیک ہے پاتشا باران کچھ تھوڑا سا بیچ میں ہمنگ کارڈز دے دیں تھوڑا سا سنگنگ کریں جی 1 2 3 तड़ले कड़े में ब्या पात दे जाना नखरे हय अल्लाह नरे नरे बारां खरे तड़ले कड़े में ब्या पात दे जाना नखरे या अल्लाह नरे नरे बारां खरे या अल्लाह हय अल्लाह नरे ها مینا ګور خدای په امان ها غیر اوی
پریش له دام پته وچی لکه استاین پس چی دین پوز غشتل پوز غشتل دی وا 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 پریش ماشاءالله ماشاءالله ګوډ ګوډ ویری ګوډ ثانک یو شاګرد پاتشه ویرا نو دا خو زو سم تاسو دې سب زده کړم کړی دغه صرف اورې تاسو دې دې شاګرد یم کنا او کنا سر نه زده کوم کنا سر اسی بیا زلا اور ته زما پی خبر ته نو بس مال هم تاسو دې نه کلاس زه خلو کنا سستا سو بډیر مننه نه ټول ډیر مهرا باندې خو سر پلیز سر زما پر سر دا شاګرد نو زه سیر نه زه سو کوم سر پر شاګرد کې می والے چې پریشان وزه خو دې ته وګوره تاسو دا څه کوي دا کم کار مرغشت دې دا تاسو دا خو جی یو شوک وی کنا دا یو شوک شوک وی بالکل چې څنګه اغا مینګول اغا اغا و کنا زرسنګ بیبی زبردست طریقې سره دا ټپی ویلې دي کنه دا مشهور ټپی کم وی هاي هاي هغه سو مشهور سی وو فارم هاوس کې چې ویلې وی او ټپی نه وی دا چې مشهور دی یاره ډیر شی وی نو اوس کم وی نو یو مشهور ټپا د زما د دی ما ګور اوټ تک نه دا چې اوس ام اچیرم وای ډیر وی تر شی نه وبګړډي وړډي کینا شینوالې لنګینا نجی ا نو مېډم ما ساوي چی اچھا اچھا خیر جناب جاتے ہیں کوئی ایسی بات نہیں آپ تو ہم سے ایسے ناراض ہو رہے ہیں بھائی بالکل یونس بھائی آپ کو ابھی ہم نے دو کھیرے بھی دیے یہ ایک اور لے لیں یار یہ لے آپ کیوں ایسے کر ایک اور لے لیں خفا نہ یہ لے لیں بھائی یہ دا کھیرے دا لے لیں اب اٹھا لیں اس میں سے سر دو نہ خفا شو آؤ کنا آؤ یہ بند کر بند کرو دا سی کنا لگا اجر کی خدا بند کرو کیا لگا ہے وہ کنا یونس علیہ السلام خفا نہیں شو پدی بھاڑکی اب اس حساب سے ہے نا کنا کو پدی بھاڑکی پدی بھاڑکی وبګړې وړې سینا شړوالې لمنګینا شینوالې لمنګینا پدې بړکه وبګړې وړې سینا شینوالې لمنګینا شینوالې لمنګینا بس سر هلا ثانک یو ویری مچ جی ثانک یو سو مچ یو داسې پرومو غونته وو موږ ان شاء الله دا سه دوه ابور نه دي او تاسو دیو کې زیات ابور دي نو اوس به موږ ته جی تاسو وصله سر زو اخر کې مساور او بیا واپس راځو کا د مینا ګل چې کم سندره وي هغه باندې موږ وایند اپ کوو جی پروډوسر سر یار یونس ته موږ نه ډیر تنګ یار دا خنن مې وکړه اوس خو مخیرم درکړه تاسو دوه مو خړل بیا مو تنګ وو ریسیپی طرف تو ویما چمنگا چکم دس در ہم کے ریسیپی جوڑا کڑی ہوا آگا بالکل ریڈی دا او واقعی دے چاگا یو ملگری ویلی او چیزی دس در ہم چی دے نو آگی کے نا پچیس در ہم کے منگا جوڑا ہمونگا بے انشاءاللہ پا پچیس در ہم کے دستا سو پورا یو پارٹی چی دے نو آگا بکو او داو گورے چکن کڑائی بالکل ریڈی دا ریڈی شو او لکونے آگا اوچھا اوچھا سنگا چی غوخا پکنیو آگا سے بے رہین علاوہ سیلٹ چی دے نو آگا مغید پارا بالکل چی دے نو آگا تیار دیتا سو گورے او ور ٹماٹر او بادرنگ او ور سرا شین مرچ کے او سلاد دجی کزمو ماشاءاللہ زما غنتے کمزور سڑے ہم لکا چی دا پورا کھوڑے شی نه نه زما په خیال کې د دې چې کوم نیوټریشس ویلیو دا غا سلو رو کسان نه پاره سلو رو کسان نه پاره جناب ډیر زیات مننه جی ثانک یو ویری مچ ام شیر سیف ډیر زیات مننه ثانک یو ویری مچ تاسو دا راته او تاسو به مونږ سره ان شاء الله تعالی جی ډیر مننه مینا ګول ثانک یو ویری مچ ډیر زیات مننه خادو سه آباد سه بریالو سه او یو ار دا پارت اف دیس پروگرام جی تاسو د دې پروګرام یې صحیح او ان شاء الله تعالی دا پروګرام مونږ ټول به تاسو ته یعنی زموږ چې کم کتون کې داوت وړاندې کو جناب او دوی سره سره سنی پرنس او فادرسن موسن رضا مینا ګل تاسو ټول ډیر زیات مننه جناب زموږ چې سونه ټیم دې داغو مننه سپیشلی پریشي تاسو ډیر زیات مننه تاسو هم ډیر مننه او که نو بیا مینا ګل سندر وایي نه زه خو په حال دا وینم غواړم چې ډیر خوشاله یم ټول مسافرینو سره ډیر خبرې زبردست وسلې مطلب ټلیفون باندې وسلې مخامخ مو وسلې تاسو ټول سره په دې خوشاله يم جمعه تاسو مبارک شه یو ځلې بیا او جمعې نه پس پتا سدو بیا هم راځي بیا به یو بل پروګرام زبردست کوم دره ګلف ټایم کې به راځي هغه کې ملاقات کوو تاسو د دې سره نو هغه ټایم پورې مونږ درا کوی اجازه لکه شوق نشته صدیق دې دا قربان دې دا قاضی عارف سره
بس اوس خو خوشاله یو کنه صحیح شو جی نو مینا مول طرف ته لاړ شو بالکل ډیره زیاته مننه خادو سه آباد سه برهله سه درینی می بجی انشاء الله تعالی په گلف ټایم کې بیا ملاقات کیږي اینڈ مینا گول تاسو ته جوانه پلیټ فارم جی उसमें दौतर शुकड़ वंदे पसे कौ मां